السلام علیکم ګرانو مینه والو امید لرم چې روغ جوړ او د صحت په جامه بای ملګرو نن مې درلې یو نیوز راوړلې نو ملګرو ویډیو به ډېر انټرسټنګ وي ویډیو سکیپ کوم ورکو ټي وي ډېر انټرسټنګ ویډیو وي ویډیو تاسو سکیپ کوئ مو پورا ویډیو کړئ د ویډیو شروع کېدو نه مخکې ملګرو که تاسو زموږ یوټیوب چینل پښتو میډیا دا نه سبسکرایب کړی نو دا سبسکرایب کړئ د ګنټې دا نشان سره پرېس کړئ چې زموږ راتلونکي ویډیو تاسو تر ټولو نه مخکې ورسیږي او ویډیو هم د دې ځینې لایک ویلو چې ویډیو ډېر انټرسټنګ ده نو ملګرو موږ په تېرې ویډیو کې ویلو چې شاهد عثمان باختر د فلم سازۍ خو دا فلم نوم کنفرم نه دی کاس کنفرم نه دی پروډوسر کنفرم نه دی هیڅ هم کنفرم نه چې غانې به څوک یو لیکي به څوک نو ملګرو په دې کې سلګ ډېر د چې دغه راغلی چې فلم نوم یې دی بدماشي به در نه پاتې کړم ملګرو بدماشي به در نه پاتې کړم دا شاهد عثمان فلم دی دا په اورکوټ اختر کې لګي خو د دې فلم چې کوم غانې څوک پوي نو هغه ماستر علي حیدر دی دا غانو طریقه کار چې په کوم دغه کوي نو هغه ماستر علي حیدر کوي او د دې غانو چې کوم شاعر دی نو هغه فرید الله فرید دی ملګرو دغه نیوز چې ما د کوم تاسو لپاره راوړم نو که ویډیو تاسو خوښه شوی نو ویډیو لایک او چینل سبسکرایب کړئ ډیره مننه والسلام